درنو دوستانو د لوی افغانستان د یو نومیالي شاعر لیکوال مورخ او د افغانستان د کلتور او فرهنګ پخوانی وزیر ښاغلی عبدالباري جهاني سره د مرکې لپاره د امریکا په ویرجینیا کې د دوی جونګړې ته راغلی یم. په هغه ځای کې چې ښاغلی جهاني د افغانستان او پښتو لپاره د یوې بشپړې اکاډمۍ په کچه کار کوي. لیدیدونکو، تاسو به د جهاني صاحب شعرونه، لیکنې او آثار لوستي او اوریدلي وي. د افغانستان ملي سرود ته به بیا بیا په احترام دریدلی یاست چې شعر یې د جهاني صاحب دی، او د ګڼو نورو سندرغاړو تر څنګ به مو د استاد ناشنا څخه د جهاني صاحب ګڼ شعرونه اوریدلي وي. نن یې په شخصي او ادبي ژوند د ناویلو خبرو او ویلو خبرو باندې به بحث کوو. نو جهاني صاحب ته ښه راغلاستئ، سلامونه. ډېره زیاته مننه جهاني صاحب دا چې نن مو موږ ته وخت راکړی دی او موږ مو خپل حضور ته ومنلو. غواړم چې په خپل شخصي ژوند را سره وغږېږئ. تاسو په خپل کتاب زما ژوند شاعري او لیکوالي کې ډېر مفصل بحث کړی، که د نو پښتو په څو دقو کې به څه موږ ته وایاست؟ ایا افغان پایس باندې ژوند کړی دی؟ دا په کندهار کې زیږېدلې مو، مکتب مې ورې ویلې دي، د مدرسي څخه فارغ شوی. بیا مو تللې مو کابل ته د ادبیاتو پوهنځي مې لوستې، د تاریخ او جغرافیې څانګه. دغه څخه وروسته مې د عسکري مقدس خدمت کړی دی. بیا مو وروسته مې د پښتو ټولنې سره کار شروع کړی دی. ورې ډېر زیات یې تقریبا نیم کال وروسته زه ورې د کابل مجلې موسم مدیر شولم. د عربي پیستلا د کابل مجلې په تاریخ کې زه ځوان ترین دغو مدیر وم. په کال کې یو کال مې ورې د وظیفه اجرا کړل. ورې دغه څخه وروسته په یو کال وروسته په پوهنې په وزارت کې خارجي مرستو عمومي مدیر شولم. نو تقریبا دوه کاله هلته وم چې پر افغانستان باندې بلاستا کول بیا د نو سور کولتا وسوله. نو بیا خو د چا خبره شوه د شانس سره ګډ وخت ته کار سکړم. څه د یو څو وخت لپاره تقریبا یو کال لپاره ولاړم لبنان. بیا ورې د لبنان څخه چې راغلم بیا مې بېرته د پښتو ټولنه تقریبا له منځه تللې وه، سره د نورو کلتوري مؤسسو سره ګډه شوې وه. نو د افغانستان د علومو اکاډمي نوم، بیا زه د افغانستان د علومو د اکاډمي غړی شولم. تقریبا یو نیم کال که دغه کښې پاتې وم، د روسانو د راتګ څخه وروسته تقریبا یو نیم کال بعد په 1981 کال کې مهاجر شولم. پاکستان ته ولاړم، تقریبا دوه کاله پاکستان کې تېر کړل. بیا پاکستان څخه ولاړم، دلته یو سیاسي پناه مې اخیستې وه په ډنمارک. یو څلور پنځه میاشتې مې هلته تېرې کړې. هلته مې څه په پېښور کې مې د امریکا ژغ رېډیو لپاره امتحان پاس کړی و. نو دوی هلته پېشنهاد راولېږي، راغلم د امریکا ژغ سره مې کار شروع کړ. تقریبا اوویشت کاله مې د امریکا ژغ سره کار وکړ، او اوویشت کاله وروسته مې په خپله دغه واخېستې تقاعد. بس په کټ تقاعد ته چې مساعد شولم، بلې مې نه ده کړې سې مې تقاعد واخېستې. نو چې ما به زه د خپلو فرهنګي کارو ته درسم، بیا دا مسم چا خبره فل ټایم کار وکړه. نو بیا نو بس لګیا یم. یو د ډاکټر صاحب اشرف غني په وخت کې، که څه هم زما خو حامد کرزی بیخي د نږدې ملګری و، نو د هغه په زمانه کې مې په اداره کې کار نه دی کړی. د ډاکټر صاحب اشرف غني ټلیفون راته وکړي و چې دکتر اطلاع کلتور وزارت موږ خالي لرو، کراسیان ورلم. نو بنده تر اوسه پورې کار کوي.
تقريبا يوم قالوا اعتمد اسم كارو سلوى كي نور من الكشنس بيكونه بس استيفاني وكلو ده غير اسم المعب دادي بالكور تاني باقي باني باب ورسة بس تو تصبنا تصو بلادنا لغي تصلور زامن لرم او نام بخدار شبارس المسيل لرم ما شاء الله ما شاء الله خدای دې لري او ته څنګه دې اړیکې مو روابط مو له شاوخوا دوستانو سره دلته په امریکې کې شاوخوا دوستانو کله زه نور فامیل نه لرم یو ورور مې دی هغه په کالیفورنیا کې دی څه لیرې دی په کال کې په دوو کې راته راځي زه کله کله ورځم او د دې زامن چې مې دی هغه مې راته نږدې دی څلور زره زامن یې په دغه نږدې حدود کې ژوند راته کوي مشر زوی خو مې بیخي را نږدې دی داسې شپږ ژغور یې کېده موټر فیصله سره لرو نو بس ارګلی خبر سره اخلو نو دوستانو کې په کاکې ودلته یو دغه دې همسنفلي راسره نږدې دی ډاکټر صاحب نږدې محمد صدیق زهیر نومېږي نو هغه په هفته کې یو ځل سره وینو سره کښېنو مجلس سره کوو نور نو زموږ را د سینو سال د ناستو پاسکو نه دی سره د دوستان سره ډېر وګورې کله یې ځوانان خو دلته ناکو خدا خصوصا اوس ډېر دي خصوصا فرهنګي ځوانان هغه د پخوا وخت کې نه دي اوس خو د هره لږ څخه چې پوښتنه وکړي اوس ما لومړنۍ مجموعه په څلوېښت کلنۍ کې چاپ کړه داسې ځوانان موږ لرو چې په اتلس کلنۍ کې په شپاړس کلنۍ کې مجموعې د شعرو چاپ کړي وو لیکلې کړي نو دلته نامو خو دا ځوانان ډېر دي خو منتاله د سن تفاوت داسې دي چې دوی غواړي زما سره وویني زه هم غواړم دوی وګورم خو دا د سن تفاوت د کلي په پوهه کې نامو خو دا تر ما هوښیار دي تر ما پوه دي ډېرې ښې مطالعې لري خصوصا په دا نوې ټکنالوژي کې چې اوس دا ټوله علم او تخنیک ټوله په دا باندې ولاړ دي په هغه کې ډېر واحد چې زما سره ډېر کومکونه هم دي په دغه برخه کې خصوصا هارون حکیمي دا زما فیسبوک بیخي هغه چلي او دا نور چې کمپیوټر را کارون شي هغه یې را سره کوي نو مقصد یوازې سوی نه شکر چې یوازې نه یاستئ او موږ ځوانانو لپاره تاسو لارښود یې او شکر چې یاستئ او ډېره مننه همېشه تاسو ځوانانو ته وخت هم ورکوئ که راسم دې ته ستاسو شعري ظرفیت او ادبي لیاقت دا خو خدایي ډالۍ ده خو ستاسو خپل کوم تدابیر و چې تاسو یې دومره بریالي کړي یاستئ ولا بریالیتوب خو نه څه م ورته ویلی لکه شعر داسې زیاتره د احساس مسله یي نو په دغه حساب باندې چې وګورې زما تقریبا ټول شعرونه د مهاجرت د زمانې دي په داسې حال کې چې ما مهاجرت په لوی سیند کې شروع کړی یم تقریبا د یو دېرش کال عمر چې د وطن څخه راووتلم دا ټول مجموعې مې په مهاجرت کې ترتیب کړې دي چې دولس مجموعې ټولې په مهاجرت کې ترتیب کړې دي په خپله په وطن کې د ننه چې ومه چندانې مې شعر ته توجه کوله لا نه حتی نه مې غوښتل چې زه شاعر مشهور شم بلکې د نثر خواته مې ډېره توجه وته خصوصا تحقیقاتي نثر سره زما ډېره دغه علاقه وه په دا خاطر مې د تاریخ و جغرافیې څانګه لوستې هم چې ما ویل زه د تاریخ ښوونکی شم خو قسمت داسې راوستلې وه چې زه د تاریخ ښوونکی نه شولم او راغلم د پښتو ټولنې سره مې کار شروع کړ او د څېړنو خواته مې مخه شول پښتو ټولنې ته له راتګ سره سم محمد صدیق رویلي خدای وبخښي زما په تشویق کې بیخي ډېر کومک کړی ډېره مرسته سره کړې ده نو هغه دا د تحقیق خواته هغه تشویق کړلم هغه لومړی سیمینار چې زه شای هغه وخت کې ځوانترین غړی وم د یو ملي سیمینار هغه د په زور نور پورې والو ما ورته وویل ما روی صاحب زه وګوره
سپینجیری علماء و مستعدان و کور نو دا زمانه تشویق تا پاره ویلی ولی هیڅ څوک تر تا نه پوهېږي حال دا چې دا ولی خلک و ډېر مشهور حبیبي صاحب و رشاد صاحب و بینوا صاحب و رښتین صاحب و بیا خادم صاحب و دا خو ډېر لوی خلک و دغه د پښتنو په اصطلاح لوی ګرګي وې هغه د داسې بس ورپورې وهلم ولاسې م نه بس د دغه څخه مې د تحقیقاتي نظر سره علاقه زیاته شول مګر دا د مهاجرت څه معنی دغسې و چې سړی په زوره و دا شعر ته تشویقاوه بل افغانستان متاسفانه د دغه ملک دی د تحولاتو ملک دی تحول خو ښه دی خو په افغانستان کې له بده مرګه چې تحولات منفي راغلي دي له هغه وخت څخه چې خدای بخښلی اعلیحضرت محمد ظاهرشاه تللي دي له منځ څخه بیا چندانې د یو وطن روغه ورځ نه دی لیدلی هلته هغوی چې راغلي دي حتی دغه خلقیان او پرچمیان چې په افغانستان کې پر ضد باندې جهاد کوي او زه په دغه خاطر باندې پاکستان ته مهاجر شولم چې په دغه جهاد کې برخه واخلم مګر کله چې جهاد کامیاب شو مجاهدین افغانستان ته راغلل زما په شمول هر چا په خلقیانو پرچمیانو پسې ارمان کوه چې کاکا د ډاکتر نجیب او تر اوسه پورې نه نشته بیا بل کې چې پوښتنه وکړي خلک ډاکتر نجیب چې پات کوي نو دا منفي تحولات و چې زه و دا راوستلی یم هر وخت چې دغه ولیکم شعر ولیکم صاحب په ټوله کې تاسو 10 کتاب لرئ څه پکې ناچاپ دي او ډېری پکې چاپ دي نو زه به یو کتاب پر اخلم تاسو به د کتابونو پاک لیدونکو سره معلومات شریکوئ شاه شجاع امیر دوست محمد خان او برټانوي استعمار دا خالد نامه چې معلومی جوړی د عربی د دورې په باره کې دی او د لومړی جنگ او دا هغه څخه مخکې او دا هغه څخه وروسته دغه حالات پر دا کتاب باندې او خصوصا پر دغه باندې تصوف او اسلام پر دغه دوه کتابو ما بیخي ډېر وخت تیر کړی دی حتی ویلی سم چې دا تصوف او اسلام که څه هم ډېر لوی کتاب نه دی خو زما تصوف او اسلام زما بیا کم از کم لاستور سکاله نیولی وی ځکه چې ما کوشش کړی دی چې هغه څونه مستند کېدای شي هم هغه د شاه شجاع کتاب او هم دغه که څوم زه کوشش کوم چې ټولې لیکنې مې دغه مستند وي او تاریخي څېړنې دې کې مو کوم موضوعات راخستې دي؟ ډېر موضوعات دي مختلف مسائل دا دوه جلد دي دا دوهم جلد دي دغه مثلا شاهنامه او تاریخي افسانه مثلا ټیپو سلطان او شاه زمان ایپی فقیر یا مثلا راجا مهندرا پرتاب مختلف شامی پیر څوک او خلجان او غلجان یو موضوع ده مثلا اخوند درویزه او ارشاد او طالبین الازت په منازه شاه په اړه کې دغه سي مختلف مسائل پکې هرات پښتانه او سترلوبا او دا زما زه ګومان کوم چې د تاریخي او د چرنیز کتابو په سلسله کې زما لومړی کتاب دی دا ګومان کوم دا چې په حدود کې د شپږشت کال او شپږ کال مخکې چاپ شوی دی نو ام ما کوشش کړی دی چې او ما خصوصا په نثر کې ما خپل ټول کوشش کړی دی چې پر داسې مسایل باندې بحث وکم او په داسې شکل بحث وکم چې په هغه شکل باندې تر اوسه پورې بحث چا نه کړی مثلا تصوف او اسلام زما کتاب دی دغه رقم باندې پر تصوف باندې تر اوسه پورې حتی په فارسي کې هم دغه کتاب نو ولیکل شوی یا دغه زاویه څخه تصوف ته چا نو وکته یې نو زما هیله اوس هم دا ده چې زه نه وایم چې دا کتاب تکمیل کتاب یا اصلا هیڅ کتاب تکمیل نشي کېدلی پرته له قرآن شریف څخه دا یو څېړنه ده
دا هغه چرنه چې ما کړی د ما مطلب دا دی چې دغه شي تعقیب شي، لیکن مخکې مې ورته چې متاسفانه زموږ د وضع داسې راغلی ده چې ځوانان به دغه ته ډېر لږ وخت پیدا کړي چې د خپلو مشرانو کارونه تعقیب کړي. مثلا ما هغه منظومې ترجمې چې ما کړې د انګلیسي ژبې څخه درې کتابه دي، نو دا په دغه کې مثال نه دی درلودلی تر اوسه پورې هم په پښتو ژبه کې، چې دغه نه انګلیسي شعرونه دي د یو چې هغې د مجموعو په شکل باندې د کتابو په شکل باندې چاپ شي، لکه مثلا د غربي ګذرو شرقي لمنې کتاب دی مثلا، په دې کې د شکسپیر څخه نیولې بیا تر ابر فرانسو تر دې پورې مختلف شعرونه دي، هم په انګلیسي هم په پښتو باندې ما متون راوړي دي. انګلیسي مې هم په دې خاطر ورسره راوړي دي چې لوستونکي په دې پوښتي چې ما په شعر کې دغه نه دی کړی، لاس نه دی پښه کېوالي، بلکې هغه ټول پیغام هغه ټول کلمات پښه کې پټې کې راخیستي دي. دا ډیره مهمه ده او زه ډیره لیوالتیا لرم چې دا کتاب ولولم، تر اوسه پورې ما هم دا نه دی لوستی. او ستاسو شعري ټولګي هم دلته دي، فکر کوم کوهی تورم شعري ټولګه ده. شعرونو پاک لرا سره وغږیږي چې څو کتابه زه ګورم، ورکه مینه ده، ورکه مینه ده، بیا ورسته مینه ده، مینه ده، ورکه مینه ده، پای کوب دي، د سباون پتامه، بیا ورسته شپیلی، ورسته بیا کوهی تور دي، داغه څخه ورسته بیا راز و نیاز دي. نو دا د راز و نیاز څخه نیولې بیا تر د ماتر ورستي مجموعه پورې زیاتره د دغه شلو کالو محصول دی چې په افغانستان کې دغه جمهوریت و. نو راز و نیاز دي، داغه څخه ورسته بیا کوثر دي، داغه څخه ورسته بیا معراج دي، داغه څخه ورسته بیا فردوس دي، بیا داغه څخه ورسته ارغوان دي، داغه څخه ورسته بیا محشر دي. د محشر څخه ورسته اخیرانی مجموعه چې زما دي چې اوس تازه چاپ شول، هغه دغه غروب په نام دي. غروب د دغه شرایطو محصول دي چې طالبان افغانستان ته راغلي دي. بیا نو دغه د غروب د کتاب شعرونه د دغه ورستیو دوه یا درو کالو دغه شرایطو انعکاس پکې کېږي زیاتره. یو شعر مې تاسو ته وانلست. بالکل. او دغه ناچاپ آثار چې تاسو تر لاس لاندې لري، لا چاپ شوي نه دي، دا شعري ټولګې دي، نثرونه دي یا څېړنیزې موضوعات دي؟ یا هغه دغه دي څېړنیز مسایل دي چې یو متازه دا دي دغه ته واستاوه، چاپ ته واستاوه، چې هغه فتوا او تصوف دواړو مبارک دي چې دا ملګری دي که مخالف دي، او دوه کتابه مې دي چې هغه په دري ژبه باندې دي. یو د کیش شخصیت در تاریخ نگاری و تحلیل نگاری چې هغه زیاتره د حضرت ملا خان دوره دغه کې احتوا کوي، او بل شعر مې بل کتاب هم په دغه دي په دري ژبه باندې دي چې سید جمال الدین افغانی از افسانه تا حقیقت، او د دې ترڅنګ بیا مشته خواهی هم په اړه کې هم لیکنه ورسره ده چې دا دوه کتاب مې په دری باندې لیکلي. په دری ما شعر نه دی لیکلي، لیکن لکه خیام رباعیات چې هغه ما د دری څخه پښتو ته منظوم ترجمه کړی دي. او یو می دا چې تاسو ډیر وخت په مهاجرت کې وای، او تاسو هم موته شراب کې تاسو په شیرونه کې د مهاجرت په ډولي سیزن ډیر احساسيږي. تاسو پلان تاسو لپاره د مهاجرت تاسو د هنري سفر لپاره دا نیکمرغي ده په بدل یا یا ما لپاره بالکل بد مرګ ده، په دې خاطر چې غزه او پاکستان کې وای ولو هغه تولید ویلر وای بیا به هم په خپل وطن کې خصوصا په شخصي لحاظ بیخي به ډېر خوشحاله وای. هغه وطن زما لپاره لکه د هر چا لپاره چې وایي هر چا ته خپل وطن کې شمېر دی، نو زما لپاره خپل وطن ډېر ښه وای. که د
پښتو د شعر برخه واخلي، د پښتو د شعر په برخه کې کزما اشعار څوک اضافه وبولي، نو دا زما د مهاجرت سره تړلي دي. که زه مهاجر شوی نه وای دا شعرونه به موجود نه وای. دا بله خبره ده، ولې زما لپاره په خپله شخصي باندې هغه وطن شو لکه د هر چا لپاره چې شو. زه د خپل ځان لپاره بدمرغي بولم. واقعا چې کډوالي یوه ډېره بده او بدمرغه پدیده ده. جهاني صاحب غواړم چې په دې برخه کې ستاسو یو شعر ولرو له ځان سره، که یو تکلمه مکتب وکړئ اورېدونکو ته. سید ما دا زما وروستۍ مجموعه چې د طالبانو د راتګ څخه وروسته په دغه وروستي دوه کاله کې دغه سوې د مالکیل یادوه دغه شعر په مخه راغي. نصیبه راته ووایه، نصیبه راته ووایه جانان کله راځي، سلګیو ته د رنځ به مې درمان کله راځي، د عمر د زخمونو چې علاج یې سو کولی، د عمر د زخمونو چې علاج یې سو کولی، حبیب خو میرا نغی طبیبان کله راځي. ملیاره ته خبر یې چې خزان کله کوچیږي، ملیاره ته خبر یې چې خزان کله کوچیږي، لبان څخه وتلي بلبلان کله راځي. کری شپه په لمبه کې زه تر پښو پورې په اوښکو، کری شپه په لمبه کې زه تر پښو پورې په اوښکو، د شمې تر پوښتنې پتنګان کله راځي. له درد سره اوسېږم شپه مې هر نفس اوږدیږي، له درد سره اوسېږم شپه مې هر نفس اوږدیږي، تیارې د زکندن ته مې اذان کله راځي. کلونه د مغان د پیر سر پروت پر زنګانه، کلونه د مغان د پیر سر پروت پر زنګانه دی، یې تورې مې کدې ته به رندان کله راځي. عمرونه د نسیم څخه سوالونه کړم ستړي، عمرونه له نسیم څخه سوالونه کړم ستړي، پردیسو بلبلکو ته، پردیسو بلبلکو ته بوستان کله راځي. پټال کې د خیالونو مې زلمی شپې زنګومه، پټال کې د خیالونو مې زلمی شپې زنګومه، پټال کې د خیالونو مې زلمی شپې زنګومه، خالق ګلګونډي ته ارغوان کله راځي. مزار بجی، مزار بجی سل کاله جهانی کوي سوالونه، چې بیا زاړه محفل ته مطربان کله راځي، چې بیا زاړه محفل ته مطربان کله راځي. ستاسو یو بل شعر دی وی چې خمار مې نه ماتیږي شرابونه بیګانه، ساقی راته آشنا دی خو جامونه بیګانه دی. دا شعر ډېر شاعرانو سندرغاړو دا سندره کړې ده ویلې دی، او تاسو په خپل کتاب کې د دې شعر خاطره هم لیکلې ده. کله چې تاسو د طالبانو د لومړۍ واکمنۍ په وخت کې تاسو تللي وي افغانستان ته، دا شعر مو لیکلی و. که دا خاطره را سره شریکه کوي بیا وروسته به دا شعر له تاسو هم واورو. دلته طالبان چې په افغانستان کې دغه خپله ریکار خپله په دې باندې زما په شمول څه کوم په ټول افغانان خوشحاله په افغانستان کې ډېر ښه استقبال وشو. په دې خاطر نه چې خلک طالبانو ته خوشحاله وو، په دې چې مجاهدینو په افغانستان کې داسې ناکار جوړ کړی وو چې خلکو ته چې هر رقم حکومت راغلی وای چې بېرته روسان راغلي وای خلک خوشحاله وو، ځکه چې دغسې حالت
از ما بیرم بدغه چې په کابل کې وه ټول شیان یې په سترګو لیدلي دي. داسې حالت پر افغانستان نه کله راغلی و او نه یې چا تصور کولی شوی، نه یې انتظار درلود. نو طالبان چې راغلل سفر امریکا ته هم راغلل، دوه هیات یې راغلل. نو اول هیات یې زما په خپل کور کې میلمستیا ورته وکړله، ځوانان یې ورته راټول کړل، ډېر خوشحاله و. دغه دغو سرګزی و دا اوس چې دغوی په طالبانو کې دي، او دغو دا ملا محمود غوث اخوند و، هغو دوه وارې مې میلمانه کړل. بیا دوم هیات راغی د متوکل صاحب په مشرۍ باندې، چې هغه وزیر خارجه و. نو هغو کې مې په کور کې دغه میلمستیا وکړله، ځوانان مې ورته راټول کړل، ورته راغونډې مې کړل. نو بیا چې دوی لاړل افغانستان ته، ځان داسې درې میاشتې وروسته سمدستي ورغللم وطن ته. دا مې البته وطن ته اول سفر و، نو ډېر په خوشحالي ورغلم. متاسفانه چې زه په کراچي کې کښته شولم، د کراچي څخه بیا چې تر اوبو پورې وطن ته تللم، په کوټه کې په چمن کې د دوی په باره کې مې ډېرې بدې کیسې واورېدلې. زما خسر کې خدای وبخشي، هغه دغو زامن یې په دا حزب اسلامي کې و، مجاهدین و، چې داخل شولو دغته د سرحد څخه، هغه زما ستړي مشته راغلي و دغته چمن ته. دا په دا خبرو کې ډاکټر صاحب دې خدای وبخشي، ډاکټر صاحب دې خدای وبخشي، خیانت ډاکټر صاحب وروسته متوجه شوي دی ډاکټر نجیب شي. اته دا زما مجاهد خسرله دغلته وایي نجیب تره وایي ډاکټر وایي چې د نجیب تر ځای دغه کوه جهاد کوه. هغه چې وطن ته ولاړلم، حالات داسې و چې په دا اوله ورځ ما دا چا خبره کړه، بوی کړل چې حالات سم نه دي، خلک د دوی خوابدي دي. او خصوصا په اول ځل کې د پاکستانیانو نفوس بیخي دغه و، بیخي محسوس و. د پنجابیانو نفوس بیخي محسوس و په کرکو کې، په وزارتو کې، په هر ځای کې. د دوی دا مشاورین دا خلک ول ته افغاني دي مسوکي. نو دا نو کوي ډېر زور راکړي. نو په دا خاطر باندې مې دا شعر ولیکي چې خمار وینه ماتیږي، شراب نه بیګانه دي. دا مکمل شعر به مونږ ته دکلمه کوي که او سي زما په درېیم مجموعه کې دي، سباغون په تمه نومېږي. خمار وینه ماتیږي، شرابونه بیګانه دي. خمار می نما کیږي، شرابونه بیگانه دي. ساقي راته آشنا دي، خو جامونه بیگانه دي. پښیمانه درته نه یم، بدګمانه راته نه شې. جنونه تل خپل یې، زنځیرونه بیگانه دي. سجدې ته یې د یار کوڅې ته نه یم بللی، سجدیه ته یې د یار کوڅې ته نه یم بللی، پردی کاسد راغلی. پیغامونه بیګانه دي، پتنګ په دې محفل کې وزر نشي خپرولی. پتنګ په دې محفل کې وزر نشي خپرولی، لمبې پکښې سړېږي، پانوسونه بیګانه دي. دې ښار کې ربابونه د سنګسار په غېږ کې واړه، ځکه دوی موسیقي بنده کړې وه که نه. دې ښار کې ربابونه د سنګسار په غېږ کې غواړه، نرمي بوټو کې ژاړي، شهبازونه بیګانه دي. لشکر د غمازانو دي له کومه رابللي، لشکر د غمازانو دي له کومه رابللي. جانانه ستا په کلي کې مې پلونه بیګانه دي، چې زما د لیونو چغو جواب ورسره نشته.
چې زما د لیونو چغو جواب ورسره نشته، یا زه یم بدل سوی یا دا غرونه بیا کاکړي. چې زما د لیونو چغو جواب ورسره نشته، یا زه یم بدل سوی یا دا غرونه بیا کاکړي. غرور مې له ناکامه تش اسمان ته کچکول نیسي، ازل خو داسې نه و، قسمتونه بیګانه دي. ستا دم د مسیحا دی، زه منکر ورباندې نه یم. ستا دم د مسیحا دی، زه منکر ورباندې نه یم. طبیبه لاس تجار شم، پر حالونه بیګانه دي. سجدې د جهاني پر تندي مه غواړه زاهده، سجدې د جهاني پر تندي مه غواړه زاهده، په دې سرکشه ښار کې یارانونه بیګانه دي. دا چې خلک وایي په دغه نامه شخص نه و، دا د خلکو فرضیږي. ما پخپله ولیدي، ورغلمه دغه سړی چې ژوندی دی، متوکل صاحب، دی راسره د ملاقات سمینم هغه برابره کړله. هغه وایي چې دا دی وزیر خارجه سوی نه و، د ده رئیس دفتر و، د مرمر. او زموږ یې استاد خدای دې وبخښي، هاشمیان صاحب، ما کوم ورم کال اوس وفات شو، هغه هم په برابیلس کې حاضر وو. بیا ورغلم، ورته ډېر ساده ژوند یې وو، چارپایي باندې کښېنست ناست وو، موږ ځکه باندې ورته کښېنست وو. دی متاسفانه ده، دې خلکو په دار دا البته د ټولو دیکتاتورانو یا د مطلقه حکمرانانو د هغه د دوی عادت وي چې غولمالان پرا ټول وي. دوی دا د امریکا او اروپا څخه چې هم خلک ورغلي وو، خدای نه وو امریکا څخه به دا څوک نه وو ورغلي، موږ به هغوی خلک خو د اروپا څخه خلک ورغلي وو. نو هغې وایي صفت کړي وو، دننه په افغانستان کې مې صفت کړي وو، دوی په دغه چا نه وو اموخته کړي چې د ده مخالفې خبرې وکړي. حتی از ما استاد هاشمیان دي خدای وبخښي، هغه هم ډېر دوه کې صفت وکړي. خو بیا چې ده ماته مخ راواړوي، د ما څخه هم ښایي دا توقع درلودله چې زه صفت وکړم. خو ما ورته وویل، ما زه داسې د خوشحالۍ خبرې نه لرم، زما خبرې ټولې د دوی شکایت دی، خصوصا د دې طالبانو د روش د سلوک څخه شکایت ورته وکړي چې ما ویل زه خو موږ په اسلام خو زموږ سر نه خلاصېږي، په دې نه پوهېږو. خو د اسلامي نظام څخه خلک په عذاب نه دي، خو ستاسې د ملګرو د سلوکه څخه، د وهلو څخه، د ټکولو څخه دا خلک ډېر د دوی په زحمت کې. خو په دغه ارتباط مې خبرې ورسره وکړې چې زما تمه دا وه چې دی به یعنی زما د خبرو په ټول جریان کې د نه هو وویل، نه یا وویل، نه انشاءالله وویل، استدلال یې ونه کړ، یوه کلمه یې قطر ونه ویله، بس راته کتل. نو ما خبرې بس کړلې، تر اوسه مې خپلې خبرې ارمان دي په دې چې ما غوښته چې نورې خبرې وکړم. ما دته د خبرو نوبت ورکړي چې ما ویل دی به یو څه ووایي، هغه چې ما خبرې سټاپ کړلې بېقرار ولاړ شو. ولاړ شو، بس یو بل طالب راغی، چپري ورته سمې کړې، بس غېږه راکړه، د خدای په امان دغه مې لایلي دي چې د خدای په امان یې وویل، چې یو نه ویل غېږه راکړل ووتې. څه فکر کوئ چې ولې دوی هېڅ ستاسو خبرو کې هېڅ خبره ونه کړله، یوازې غوږ ول؟ ولا ته د نو طالبان ډېر ښه وو، ډېرې ښې ښې دغه زده وې، ډېرې ښې خبرې زده وې، دا متوکل وو، دا متفهم متکی وو، دا ستانکزی وو، دا ملا احمد غوث وو، دا کسانی وو، ډېر دغه وو، تکړه خلک وو. په خپله دی چې وو زه نه پوهېږم چې
دی وی اول په دغه خوله باندې چې یوه کلمه خبرې نه کولې، دی څنګه مشر شوی و، خو هغه له دوی خپل کار دي چې ولې یا دی مشر کړی و. د دغه کشنانې خبرې زده نه وې، یعنې کې مصاحبې هم کړي دي، یوه مصاحبه یا دوه مصاحبې په هغه کې هم ډېرې بېخي لږ خبرې کړي. مونتا په دغه ورځ یې ما ته حاجي اقل هو یا هم ونه ویل، یا حاجي اقل دغه یې ونه ویل چې انشاءالله سم به شي مثلا، دا خو د هر چا دا خبره زده ده. حاجي اقل دغه یې لا ونه ویل، ساده سړی و. اوس چې په افغانستان کې طالبانو بیا ځلي واکمني ده، تاسو د نجونو د زده کړو او میرمنو په اړه د طالبانو اوسنۍ پالیسي څنګه ګورئ؟ نه ګومان کوم چې ما دوی ته درې پرانیستي لیکونه لیږلي دي چې هغه طبعاً نه پوهېږم دوی به ویلي که بېلي ویلي، خو طبعاً مې لوستي. په وهلي و کې ما د نجونو د تعلیم و تربیه یادونه کړې ده. هغه جواهرلال نهرو ډېره ښه خبره کړې ده، وایي هغه مملکت هیڅ وخت د ترقۍ مخ نشي لیدلی چې سم نیمایي نفوس یې په زندان کې ژوند کوي، مطلب یې طبعاً ښځې دي. نو اوس خو نه یوازې زندان کې ژوند کوي، بلکې د تعلیم څخه محرومیت، دا وطن ګواکې په هر کال کې شل کاله شاته غورځوي، چې په دې حساب به زه یقین لرم چې دا اوس زموږ وطن شپېته کاله په دا درې کاله کې شاته غورځېدلی وي. موږ په دې وطن کې لیکوالان یې، ډیپلوماټان یې، ډاکټران یې، انجینران یې، پروفیسران یې، هر ډول مېرمنې درلودې، خصوصا په دا وروستیو کې زموږ تم زیاته شوې په دې وه چې د نجونو برخه په ادب او په شعرو په دې کې ډېره لږ ده. لیکن په دغه وروستیو شروع کارو کې داسې نجونې راپیدا شوې، داسې اوس مطلب هم خو دا خو هغه نجونې چې ژوندې پاتې دي او د باندې راوتلې دي، هغه چې پاتې دي زموږ ډېره تمه ورته. هغه د طالبانو د راتګ سره سم ده ټول ارزوګانې دکه سولې د خاورو سره برابرې شولې. نو دا خلک چې د ښځو د حقوقو خبرې کوي، زور تن کاکا نارینه وو کې کله حقوق کړي دي، شپاتې سړي زور کور نارینه وو حقوق هم هغې ته پېږي. اوس یو دوی هفتې مخکې د دوی یو دغه دی د پوهنې وزیر دی حبیب الله هغه نومېږي. نو حبیب الله هغه وویل چې موږ د عصري تعلیم سره دغه لرو علاقه لرو، عصري تعلیم بې له عصري تعلیم څخه وطن انکشاف نشي کولی، او خلک به ډرون جوړوي او موږ هېڅ نه لرو. نو دوی ټول چورت فکر پر ډرون کوي، په دغه کې شته بشیر تیام فره دا ګرد تخنیکی ژوند په ژوند په فکر دی پام کې چې ژوند جوړي. نو ما ول د څخلې پښتنه وې چې و سره مو دا اصلي تعلیم او تربیه خبرې کوي، خو تا په خپل کوم مکتب وې دي. نو اصلي تعلیم او تربیه خو چې انکشاف کوي، خو دا دغه ډول کادر تر رهبری لاندې به انکشاف کوي. هغه کسان چې دغه تعلیم او تربیه ته انکشاف ورکوي، یا اصلي علومو ته انکشاف ورکوي، هغه پخپله باید د اصلي علومو څخه دغه څه بي فارغ شوي وي، مثلا خوند یې باید لیدلی وي. چا چې په ژوند کې د مکتب کلکه چوکۍ لیدلې نه وي، او دوی د تعلیم او تربیه خبرې کوي. خو البته دا یوازې خبرې دي، نو خو نړۍ په وطن کې موږ حالات ګورو چې تعلیم تربیه په برخه کې هیڅ ډول تګ نشته، توجه نشته، او سړی بیریږي چې ورځ په ورځ به دا وضع خراب شي، په دې خاطر چې اوس ټوله توجه د مدرسو خواته ده. لکه دوی وختي ویلي وو چې موږ په هر ولسوالۍ کې یوه یوه مدرسه جوړو. همداسې ده. تاسو په افغانستان کې د اطلاعاتو او کلتور وزیر هم پاتې شوي یاستئ، مخکې مو اشاره وکړه چې څو میاشتې دوره به د وزارت
تاسو استعفا ورکړله او بیا وروسته مو د وکیلانو د رشوت غوښتنو په هکله هم خبرې وکړلې، د هغې وخت خاطرې راسره شریکې کړئ. والله دا خاطره چې ما لیکلې ده یوه ترخه او نه هېرېدونکې خاطره، یعنې باور وکړئ دا وخت لا موږ وزیران شوي نه وو، داسې هفته بعد بیا موږ وزیران شوي، یترو دا اعتماد رایه مو نه وه اخیستې. یعنې په هغه شپه زه ده بشپړم مایوسه شولم، او باور وکړئ په دغه یو کال اته میاشت چې ما ورې وزارت کړی دي نور نو ارکستم خدا ډېر موجود و، بې اندازې زیات موجود و، خو هغه یو او اساسي علت چې د دغه شپې بیان و چې دغه د ظاهر قدیر د شورا معیر و هغه موږ شپاړس وزیران د کاندید وزیران موږ کښېنولي وو او دا بیان یې راته وکړي. اول سر کې زه بېخي نه پوهېدم دې څه وایي، زړه ته مې لګېده چې د شورا معاون دي وزیرانو ته سمدم دعوت وکړي چې هلکو بې رشوته نه کېږي. جالبه ده ډېره. بلاخره دونه په سپین سترګي او دونه په دلاوري تا وویله چې که د چا سره پیسې نه وي ما $1,000,000 د موټر په دغه کې ایښې دي په سویچ بورډ کې ایښې دي او زه په دغه کوم پیسې زه کوم لږ پور ورکوي. چې دا چې وکیلانو ته پیسې ورنه کړي تر هغو پورې تاسې کامه په کې دی نه شي ورته یې څه فکر کوئ، زه داسې مفت راغلی یم هغه رقم یې دی یو لکه اویا زره که $100 یا شوه دي چې دا ما ورکړي دي چې زه دغه څه وایم، زه معاون څه وایم دلته. نو دا وزیران یې ویشي هغهګان هم هېڅ ونه ویله، موږ ما ما لپاره بېخي داسې دغه وایني هغه قسم په انګلیسي ستنینګ بولي چې هغه سره چې په کانې وولي چې هغه داسې چې دا لاڅه اورو وله دا ډېره دروه ډېره بده خاطره او بده خاطره په دې تاسې باور وکړئ چې کور ته ولاړلم تر سهاره پورې مې شپږ ټایلینول د سر د درد لپاره واخیستل، دوه دوه په وار دغه مې راغی. رسانی دونی فشار آقایی بود که اصور چه باید بود شکنجه که بگه که نیست سه اریان اومد او تر سهار پوری می خوب کنی ردی کنی تر سهار می داگه سهنه پا دستور بود که داگه که داره گرزه داره. متاسفانه دست حالات ول چه باند دونیم لسیزی که گی چه افغانان همه می دیسورو تا پدرانوی و لانی گی چه تاسو لی کلی دی تاسو چې کله په رسمي مراسمو کې دغه شعر اورئ چې تاسو خپله لیکلی دی د مینې سرود لپاره څه احساس کوئ؟ والله مې احساس کو سړی چې نور اسمي هغه د افتخار احساس کوي چې د ملي سرود ما لیکلی دي، که څه هم چې هغه ملي سرود چې ما خوښ کړی وو چې باید د داسې ملي سرود وبلل شي په هغه کې د اقوامو نوم نه و، بلکې ټول هغه مناطق پکښې کې ذکر کړي وو چې په اوو کې دا ټول دغه اقوام ژوند پکښې کوي او دغه ته کرزي صاحب ته مې وویل دوی په کور کې دا زلمی هېوادمل نور ملګري هم ناست وو ورسره، ما وویل ما تاسې په هند کې تحصیل کړی دی او ما ملي سرود د هند د ملي سرود پر سطح باندې دغه کړي دي، لیکلي دي چې ولې په هغه کې هیمالیا او دا ځایونه ذکر شوي دي چې په هغه کې دا د هند اقوام ژوند کوي د شمال څخه تر جنوب پورې. نو دول چې ووایه ما سرود ورته ووایه الوخت وهو دا ډېر ښه سرود دي، دا هېوادمل ږغ پر وکړي البته هغه هم دا وجر درلودې ول دا د ملي سرود کمیته به ونه مني په دې خاطر چې په اساسي قانون کې دا ذکر راغلی دی چې باید څوارلس قومونه ټوله په هغه کې راشي په ملي سرود کې راشي. بیا ما وویل سمه زه کار ته وکړم.
هغه ملي سرود چې تاسو لومړی ورته وړاندې کړی وه شعري، هغه کولی شئ له موږ سره شریک کړئ؟ راډیو کې چې په یاد مې شي، هغه و له آمو تر ننګرهار، له هلمند تر مزار، له پامیر تر هري رود، له پنجشیر تر کندهار، یو بیرغ دی یو هیواد یو ملت پکښې آباد، تل دې وي افغانستان، هم دې ښار وي هم آزاد، چنګلو ملي وحدت، ذکر لور د عدالت، دم د حق مدي رهبر، وایو الله اکبر. ډېر ښه. ما دا څه په دې کې د هېڅ قوم ذکر نشته، او ټول هغه مناطق پکښې کې ذکر شوي دي چې په هغه کې د اقوام ژوند کوي، له پښتون، هزاره، تاجک شو. نو هغه متاسفانه په اساسي قانون کې دا ماده وه چې ملي سرود به په پښتو وي، او د ساکنو اقوامو چې هغه یې بیا ذکر کړي دي، پښتون، تاجک، ازبک، هزاره، د دې نومونه باید پکښې کې راغلي وي. نو هغه که دا سرود هر چا لیکلی، د اقوام یې باید پکښې ذکر کړي وای، که نه نو بیا سرود یې کوم یې چې ردوی او د رد دغه به یې دلیل به یې هم دا وای چې په اساسي قانون کې راغلي. د هغه په اساس به یې داسې وای. تاسو څه باندې نیمه پېړۍ د پښتو ادبیاتو او تاریخ لپاره کار کړی، خدمت مو کړی دی، ستاسو په اند د دغه ژبې لپاره یا د پښتو ادبیاتو او تاریخ لپاره نور څه کول پکار دي، او همداراز نوي ځوانان څه وکړي چې ستاسو لاره تعقیب کړي؟ ولا ځوانان لپاره خو تر هر څه محیط لازم دی، د فرهنګي انکشاف خو د مملکت سیاسي وضعي او اقتصادي وضعي سره تړلی دی. که سیاسي وضع او فرهنګي انکشاف ته مساعده نه وي، فرهنګي انکشاف راتلی نه شي. نو له بده مرغه یا حکومتونه نه شوی کولی، توان یې نه درلود یا توجه نه وه. په هر صورت د لیکوالانو، د مترجمینو، د شاعرانو سره هغسې مرسته چې لازمه وه زموږ په هېڅ نظام کې نه ده شوې، متاسفانه. البته اوس کې خو بیخي له مخه دغه د ډب ده. خو دا وروسته انکشافات هم چې په دا ادب کې راغلي دي یا په څېړنو کې راغلي دي، هغه هم ایله کېده وه چې زموږ دا ځوانان، لیکوالان، شاعران، محققین دا د وطن څخه چې ووتله اروپا او امریکا او کاناډا او استرالیا او دې ته ولاړل، نو هغه لږ تر لږه هغه مالي مشکل یې رفو کولای شوی چې په خپل هم کار وکړي او هم لیکنه وکړي، هم بیا خپل کتاب چاپ کړي. په داسې حال کې چې په نور دنیا کې خو نو داسې نه ده، د پاکستان څخه نیولې تر امریکا او استرالیا ته هر ځای پورې لیکوالان چې کتاب لیکي پر هغه باندې امتیاز اخلي، که امتیاز پر وانه اخلي کم از کم دومره پیسې حکومتونه ورکوي چې دا کتاب لیکل یا دا شعر لیکل چا خبره د ده ډوډۍ شي، هغه د ده خواري دغه وي. په افغانستان کې مثلا ما دېرش کتابه ما دغه کړي دي، چاپ کړي دي. ما د دې کتابو څخه یعنې یو سل ګټه نه دي لیدلې. نه نو اما ګټه یې نورو خلکو ته رسېدلې ده چې تر هغوی رسېدلې، معنوي ګټه یې ډېره ده. معنوي ګټه خو صحیح ده. زه خو وایم خو درته وویل چې هغه لیکوالان چې په بهر کې ژوند کوي، هغه خو دې ته چندانې ضرورت نه لري. نو زما کتاب په څو خرڅي چې ما ته بیا خلک پیسې راکړي، خو په افغانۍ بیوګرافي او افغانۍ په ډالر چې دا په څه پیسې شي. مګر هغه کسان چې ولې په وطن کې ژوند کوي، نو هغه چې سهار تر ماښام پورې کار وکړي، څه مال بیا دی د ولیکي، کتاب ولیکي. ما ورته وویل چې ما په دغه خاطر د امریکا ژغ څخه دغه وکړي تقاول واخیستې،
چې دا مجره کې چې یو تقاعد چې هغه بره مساعد یا کوالیفایز بله ما د تقاعد به نه چلدم تقاعد مې واخیستې په دې خاطر چې دا خپل کار ته چرنالي کار ونه کړي په پاره صورت چې دا خپل نیمګړي فرهنګي کار ته چې هم دی وږې ته بیا به ما سم او وخت ته پیدا کړم. ډیر زیاته مننه جهاني صاحب دا چې وخت مو موږ ته راکړه او له موږ سره مو ډېرې ښایسته خبرې وکړې. لیدونکو سره مو ټول مواده ژوندۍ اوسئ. تشکر.